السلام علیکم ډیر سټوډنټس نن چې کوم زموږ د کلاس ټاپک ته هغه د آیډنټیټي اپریټرز نن به موږ په دې کلاس کې دا کلیر کوو چې موږ سره کوم د آیډنټیټي اپریټرز راغلي دي دا موږ یوز کوو د سره لپاره او د دې مین ساينټکس موږ سره کوم یو دی is and is not دا موږ سره چې کوم دا دوه اپریټرز دي دې ته موږ وایو آیډنټیټي اپریټرز ورته وایو اوس په دې کې وګورو نو are the identity operators both are used to check if two values اوس موږ سره چې کوم دا identity operators دي نو دا څه کوي دا ویلیوز چیک کوي چې کوم موږ یو دوه ویلیوز اغستې دي د هغې چیکینګ کوي are located on the same part of the memory صرف دا چیک کوي چې موږ سره دا same part of the memory کې راځي او که نه راځي لکه فور ایگزامپل ما سره دوه ویلیوز دی یو هم انټیجر ټایپ دی بل هم انټیجر ټایپ دی په سیم نیم باندې موږ څه کړي دي اغستې دي نو دا پکې موږ سره څه راغلی دی آیډنټیټي اپریټرز راغلي داسې ټایپ اف ویریبلز ته موږ څه چې دا پکې موږ سره آیډنټیټي اپریټرز دي ها اوس دا دوه آیډنټیټي اپریټرز دي یو پکې از دی بل پکې څه دی موږ سره از ناټ راغلی دی دلته وګورو نو ریټرن ټرو if both variables are the same object اوس موږ سره دا از آیډنټیټي اپریټر څه کار دی دې څه وي په دې کې چې ټرو if both variables are the same object اوس ما سره چې کوم دوه ویریبلز دي دا موږ سره د سیم میموري وي لا د سیم اوبجیکټ وي لکه لایک ما سره یو انټیجر ټایپ دی او بل انټیجر ټایپ دی نو دا دواړه موږ سره د سیم اوبجیکټ راځي نو داسې ټایپ کې به دې تاسې څه درکوي ټرو بدلې درکوي پریکټیکل اگزامپل په کو بیا دا از ناټ څه کو دا ډسکس کوو ها فایچام باندې به کلیک کو فولډر باندې به کلیک کو رائټ په کلیک کو نیو کې به راشو فایل ان فایل باندې به کلیک کو او نیم به ورکو څه identity operators data py زه دلته رالم او فور ایگزامپل ما یو دوه ویریبل واغشتل سم واغشتل دوه ویریبل لم لایک ما دلته واغشتو a equals to 30 صحیح ده او بل مې یو ویریبل واغشتو چې څه b equals to 80 مې واغشتو ټیک ده کنه یو کې مې ویلیو ورواچول هغه پکې 30 ده بل کې مې ویلیو ورواچول هغه څه ده 80 ده که زه دلته راشم او دلته ورته شو کوم چې څه print او ورته وایم چې څه چې لایک دلته مو ولیکل چې a is b صحیح ده کنه دلته ورته مو چې لکه دا a موږ سره سره دا b د سیم میموري لوکیشن باندې دی که زه رایټ کلیک کوم پروګرام دلته رن کړو ما ته به دلته څه شو کېږي فالس پراته شو کېږي اوس دا موږ سره سیم میموري لوکیشن نه لوکیټ کوي اوس دلته وګورو دا پکې 30 ده دا پکې موږ سره 80 راغلی که فور ایگزامپل زه راشم او دلته دا a دا ویلیو پکې اومم څه کم دا پکې څه کې واله ما لایک دا ما په 80 واغشتو صحیح دی رائټ کلیک کو پروګرام دلته نه رن کو نو اوس په موږ سره څه شو کېږي ټرو به را سره شو کېږي نو اټس مین چې د دې کوم میموري لوکیشن دی موږ سره هغه څه دی سیم دی را سره نو دا چې کوم موږ سره از آیډنټیټي اپریټر راغلی دی نو دې دوه ویلیوز چیک کوي چې دا سیم میموري لوکیشن باندې دی او که نه دی نو داسې چې موږ سره کوم ویلیوز راغلي دغې ته څه وایو آیډنټیټي اپریټرز ورته وایو بیا موږ سره نیکسټ دلته راغلی دی از ناټ اپریټر وایو دې کې څه چې ریټرن ټرو if both variables are not the same object اوس موږ سره چې کوم دلته دا از ناټ دی دی به موږ له هغه کیس کې ټرو راکوي چې موږ سره دا کوم ویریبل دی چې دا د سیم اوبجیکټ نه وي لا د سیم میموري لوکیشن نه وي ټیک ده کنه نو دا به موږ سره کوم اپریټر دی از ناټ دی اوس دا از ناټ ته موږ څه وایو آیډنټیټي اپریټرز ورته وایو مین خبرې دا ده چې ریټرنس ټرو موږ له بس راکوي ټرو به راله راکوي خو چې کله موږ سره دا دوه ویریبلز څه وي د سیم اوبجیکټ نه وي لکه موږ سره اس کې څو د سیم اوبجیکټ خو دلته وګلګو از ناټ د دې اپوزیټ دی ها مطلب د دې الټه موږ والو نو دا پکې موږ سره څه راغلی دی آیډنټیټي اپریټر دی دا از ناټ چې کوم دی پریکټیکل اگزامپل په کو فور ایگزامپل زه دلته رالم او دلته مې څه واغشتو یو دوه ویلیوز مې واغشتل که زه راشم دا دلته نه کمنټ کوم سلیکشن مې والو کنټرول پلس فارورډ سلیش مې پریس کو دا مې کمنټ کو لایک زه رالم دلته مې a equals to 70 واغشتو او دلته بل ویریبل واغشتو b equals to 60 مې واغشتو صحیح ده پرنټ مې سٹارټ کو او دلته ورته وي چې a is not b دا a موږ سره b نه ده رائټ کلیک کو پروګرام دلته رن کو نو ما سره دلته ټرو راکوي اوس دلته وګورو نو د a ویلیو پکې 70 ده او چې کومه د b ویلیو دغه پکې 60 راغلی ده نو a is not b مطلب دا a موږ سره b نه ده نو ما د ټرو راک موږ وې کنه چې دا د سیم میموري لوکیشن باندې وي ها که زه دلته راشم او د b دا ویلیو پکې اومم څه کم 70 کم لایک زه رالم د دې دا میموري لوکیشن مې سیم کو اوس په دې مال دلته څه کې راکوي پالس پر راکوي
څه راغل فالس راغل. سیم اس ته زه رالم او دا چې کوم 70 دی لایک دا ما ډبل کوټس کې واغشتل داسې اس ډبل کوټس مې ولګول او دلته مو د 70 ولیکلو صحیح شو. رائټ کلیک کو پروګرام رن کو نو هم به مال ټرو راکړي صحیح دی که نه. نو دا به موږ سره راغلی دی is not identity operator دی. بیا که زه راشم سیم اس ته زه رالم دا مې څه کو دا مې کمنټ کو او دلته مې ورته بیا ولیکلو چې b equals to لایک ما څه واغشتو 70 مې واغشتو ټیک ده که نه. رائټ کلیک کو پروګرام رن کو اوس په ماله دلته څه راکوي فالس په راله راکوي صحیح شو که نه چې a is not b خو دلته مونږ وګورو فالس راله ځکه راکوي چې دا a مونږ سره برابر د سی د b دی b کې ما سره 70 پروت دی او په a کې ما سره 70 پروت دی. نو دلته ما ته څه شو کوي چې دا به مونږ سره څه دی فالس دی را سره. نو داسې ټایپ چې مونږ سره راشي لا داسې ویریبلز مونږ سره وي نو داسې ټایپ اف ویلیوز ته مونږ څه وایو آیډنټیټي اپریټرز ورته وایو ٹھیک تا. انشاءالله په نیکسٹ کلاس کې به بیا مونږ د دې نیکسٹ ټاپک کو. والسلام.